لار لار د ژوند جوني لار د لار د بقاي د بقاي پتيارو کې نور خدای د پتيارو کې نور خدای لار د ژوند جوني لار د بقاي د پتيارو کې بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. دمنار راديو ديرو خاغلو أوريدنكو د اسلام د سپین لار د خبرونې درنو مینوالو خوندورونو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ټول ستړي مشئ د نوي برنامې د اورېدو په انتظار راټول شوو خوندورونو، محصلینو، طالبانو او طالباتو، خوخو د الله ناراضي او په دې باندې چې وختونه مو د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا حدیثو په ویلو او په اورېدلو کې تیریږي، او شان د مسلمان به هم دا وي چې د علم خواته به ناست وي او د علم لارې به لټوي تر څو د ده زندګي او ژوند اجتماعي او انفرادي هغه په شرع باندې برابر شي. الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ، خوشحاله، باصحت او همدارنګې راسره متوجه استئ. دا خپرونې په دې منظور کېږي چې د مسلمانانو علمي کچه اوچته شي او د دوی د ټولنې نه جهالت، ناخبري او ناپوهي د منځه لاړه شي. زموږ لوی دشمن هغه ناپوهي او جهالت دی، جهل دی چې په انسانانو باندې لوبې کوي، تورو ته سپین وایي او سپین ته تور وایي. قدرمنو خویندو ورونو، زموږ هڅه او کوشش دا دی چې په ډېره ساده لهجه باندې ستاسو په خدمت کې نبوي احادیث وژباړو، ترجمه یې کړو، د هغې نه مطلبونه راواخلو او ځنو مسایلو باندې رڼا واچو. موږ انسانان یو، ضرور بې ضرور به زموږ په لهجه کې غلطي راځي، زموږ په ذهن کې به یوه خبره یو شان، یو کتاب به بل شان راخستی وي. د الله نه اوله معافي غواړو او بیا د خپل مسلمان ولس نه معافي غواړو چې موږ معاف کړي. که چېرته بالفرض والتقدیر زموږ د خولې نه ناشایسته او نامناسبه الفاظ ووزي، نو الله او د الله رسول د هغې نه بری دي او هغه غلطي به زمونږ وي. دا دی د لوی الله عز وجل په توفیق او په مدد باندې د کتاب النکاح شپږم باب هغه خلاص شو. اوس په اووم باب، باب الطلاق، د طلاق د بیان باب شروع کوو. په کتاب بلوغ المرام شریف کې په دې باب کې شپاړس احادیث دي، دوفو کې متفقون علیه د بخاری مسلم دی، دو د بخاری شریف دی، یو د صحیح مسلم دی او باقی د نورو سننو دی چې دوپه کې ضعیف او دوپه کې معلول هم دی. خاغلو مسلمانانو خویندو ورونو، دې موضوع ته د داخلېدلو نه مخکې باید دا ووایو چې اسلامي ټولنه د ښځې او د خاوند نه شروع کیږي. مسلمانه کورنۍ د ښځې او د خاوند نه شروع کیږي، د هغې نه زوزاد او اولاد پیدا کیږي، هغه لویږي، دوی بوډاګان او سپینګیري او ضعیفه ګرځېږي، او په دې سره په ټولنه کې د کورنۍ تشکیل رامنځته شي. دا مسلمانه کورنۍ په تکلیفونو، زحمتونو، تاوانونو او کړاوونو باندې رامنځته شوله. دلته ډېر وخت ولګېد، ډېر مال ولګېد، د دوو لرې یا نږدې کورنیو ترمنځ عظیم اسلامي حیادار تعلق قائم شو. نو اوس به مسلمانان په شریکه باندې بالخصوص د واده زلمی او د واده پیغله، د هغې کورنۍ به دا کوښښونه کوي چې داسې یو څه رامنځته نه شي چې د هغې د کبله نه
د مسلمانانو ترمنځ به اتفاق راشي او میرمن د خاوند نه جدا شي او خاوند د میرمن نه جدا شي، دا د اسلام د عالی مطالبو نه خطا خبره ده چې کورنۍ جوړوه او بیا یې ورانوه او کورنۍ جوړوه او بیا یې ورانوه، داسې نه ده. ته وګوره قرآن کریم د واره سره د طلاقو اجازت نه ورکوي. قرآن کریم مخکې دا وایي چې تاسو یو څو مرحلې تیرې کوئ، صلح او خیر غواړئ، سالسان رامنځته شئ د پیغلې او د زلمي ترمنځه، دواړه کورنۍ سره خبرو ته کښېنئ، وعظ دې وشي، ادب دې ورکړی شي، وعظ دې وشي، او همدارنګه فیصله کوونکي دې د خیر او برکت فیصله وکړي، هغه دې طرفینو ته د منلو وړي. که چېرته دا ټولې خبرې ناکامې شوې او مسله فتنې او قتل و قتال ته ورتلله، نو اخرنی ګوټ د زهر ګوټ چې دی هغه د طلاقو فیصله ده. نو مسلمانه کورنۍ به په اسانه نه ورانېږي، ته بیا ورانېدو ته نه پرېږدې، او لعنت د الله به په هغه چا باندې ورېږي چې هغه ښځه د خاوند نه بېلوي او خاوند د ښځې نه بېلوي، یا خاوند باندې جادو کړي او هغه طلاق ورکړي مېرمنې ته، یا ښځه داسې شیطانۍ د جادوګرو د لاسه شروع کاندي چې بالکل په خاوند باندې وطن تنور کې د جادو د لاسه الله مو دې ته وساتي، نو بیا طلاق رامنځته کېږي او دا د زهرو ګوټ دی چې مسلمانان یې څکي. طلاقو په باره کې زما عزتمندو مسلمانانو لنډه منډه نه ده پکار، او بله ډېره مهمه خبره چې زه هغې ته اشاره کوم هغه دا ده چې طلاق که الله عز وجل جائز ګرځولی دي د دې دپاره چې دغه میرمن د الله په قهر اخته نشي، دغه خاوند د الله په قهر اخته نشي، یو بل ونه وجني، کورنۍ په دښمنۍ ورنشي، چې کور نه جوړېږي نو بیا د کفران او د نافرمانۍ نه د ناروا ظلمونو نه فراق بالطلاق بهتره دی، د ناروا ظلمونو نه د فتنو او فساداتو نه طلاق به بهتره دی. ورونو او مسلمانانو او خویندو، دې مطلب ته باید ټول متوجه شو چې طلاق د دې دپاره نه دی چې خاوند په بازارونو کې سوداګانې کوي، اخلي او خرڅوي، او د خپلې میرمنې په رابطه باندې وایي که ما دروغ ویلي په ما دې طلاق وي، په یو یا په دوه یا په درې یا د جاهلانو خبره په سلو کاڼو دې طلاق وي. نو ورونو مؤمنانو، د دې الفاظو نه خودداري وکړي، او مسلمانه میرمن د هغې شان ډېر زیات اوچت دی. اسلام کې د ښځو پلوداري ډېره زیاته شوې ده، دا مظلوم او بې وسه قوم دی. اله العالمین په دوی باندې ډېر رحمتونه نازلی، او ما او تا ته توصیه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وه چې د خپلو کور والاو سره احسانات وکړي، او دا توصیه وراته چې هغوی ته اذیت او تکلیف مه رسوئ. نو دا ناروا ده چې یو سوداګر انسان څه اخلي او یا څه خرڅوي د قسم په ځای باندې طلاق اچوي، یا په ده باندې تهمت لګیږي او دا وایي زه به ته قرآن طلاق وکړمه، ما دا عمل نه دی کړی، یا د ده په چا باندې دعوه راځي او دا مسلمان جانب مقابل ته وایي چې ته به په دې باندې طلاق واچه، یا د الله بندګانو طلاق وسیله د منازعو د حل نه ده، طلاق د جنجالونو د حل کولو دپاره نه ده چې د کلي جنجالونه په ښځه باندې حل کېږي او هغې ته طلاق ورکړی کېږي. طلاق خو د ښځې او د خاوند ترمنځ چې ټول کوششونه د مصالحې او د یووالي ناکام شي او بیا ښځه خاوند په قهر اخته کېږي په فتنه ورځي، نو د هغې نه به طلاق بهتره وي. نه دا چې مسلمان خاوند څه اخلي او څه خرڅوي، په چا دعوه کوي او یا دعوه په ده باندې کېږي او دا د واره طلاق ورته ورمنډې کړي، دغه طلاق ډېر بې معنا طلاق دی. د قسم په ځای باندې طلاق کول دا شرعي فیصله نه ده،
او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قانون او دستور پیغمبري کې دا پیدا نه کې چې پیغمبر علیه السلام د پکم پیسله کې چاته ویلی وی چې ته طلاق ورته وا ته طلاق وکړه چې دا کار تا نه دی کړی. نه، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نور تا د دې نصیحت او وصیت کړی دی چې د ښځو سره نیکی وکړي، نو څنګه په خپله داسې کوي؟ ابدا دا کار نه دی شوی. اوس راځو د دې مقدمې نه وروسته یو ځل بیا سوال کوو د هغه خاوندانو په وړاندې چې د لوی الله نه ویرېږئ او خپلې ښځې مه طلاقوئ، د بازارونو په سودا او د قضا په جنجالونو طلاق مچاله ورکوي او میتې نه اخلئ، د لوی الله لحاظ وساتئ، دا مسنونه طریقه نه ده. اوس راځو لومړني مطلب چې په 915 لمبر حدیث کې راغلی دی، هغه دا دی چې که طلاق جائز او مباح دي نو دا عند الضرورت دی، خو د الله خوښ نه دي. ګوره، د الله اتفاق او اتحاد د ښځې او د خاوند شریک ژوند د رب العالمین خوښ دی، نو طلاق. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ودا عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما تخري ودي قال دي فرمي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي لدي رسول الله صلى الله عليه وسلم داسي فرمي لدي أبغض الحلال إلى الله الطلاق. دیر بدترین، مبغوز ترین او ډیر چې د الله بدی شي په حلال او روا کارونو کې هغه طلاق ورکول دي مسلمانې مېرمنې ته. که دا طلاق د ضرورت په اساس معنی جایز هم دی، خو د الله خوښ نه دي. د دې وجې نه الله عز وجل برناقه په طلاقو معنی امر نه دی کړی چې تاسې برناقه خزي طلاق وي. أبغض الحلال إلى الله الطلاق، دا الله چې د هر څه نه زیات بدی شي هغه روا کار چې د الله خوښ نه دی هغه طلاق ورکول دي. رواه ابو داود او ابن ماجه. ابو داود او ابن ماجه دا روایت نقل کړی دی. وصححه الحاکم، امام حاکم صحیح بللی دی. ورجح ابو حاتم ارساله، امام ابو حاتم راجح دا ګڼل ده چې دا مرسل دی. خو حدیث على کل حال هغه په اعتبار د سند سره حسن دی، نو حسن حدیث خو مقبولی، نو دا مسله تنه معلومه شوه چې هر طلاق الله تعالی ته محبوب نه دی، بلکې بعض حلال اشیا الله ته محبوب دی او ځینې مبغوز. مطلب دا چې حلال مبغوز کې ثواب نشته دی، چې د الله یو کار بدی شي او ته چې دا خو اسم جایز دی زه کومه، نو چې د الله بدی شي څنګه کوي؟ نو موږ وړاندې وویل چې طلاق نه دي پکار ځکه د الله خوښ نه دي، او ځکه خوښ نه دي چې دغه غوټه د نکاح په ډیر مال تړلی شوې ده، په ډیرو جرګو تړلی شوې ده، په ډیرو لحاظونو تړلی شوی ده، او دغه عقد د نکاح یو قسم د خاوند ښځې له وعده ده او د ښځې خاوند ته وعده ده، د قسم په مرتبه کې وعده ده چې موږ به مشروع زندگی تیرو، او په دوو دقیقو کې سړی دا لویه غوټه د نکاح د منځه وړي او دغه عظیمه زندگی هغه په تاوان او په شرم بدلوي. دا طلاق عقلا هم یو مبغوز عمل دی، نو الله عز وجل دی موږ د طلاق نه وساتي. نو هغه انسان چې هغه د خبرې په دې سره او په هغې سره وایي چې زه به طلاقیم او په ما دې ښځه طلاقی، دی دې په دې مانې پوه شي چې د ده نه ښځه پردی شوې ده، دی حرامي دی، زناکار دی، د الله په قهر اخته دی، او د اسلام باچا به داسې سړی رانیسي د ده په سر باندې به شاهدان چې تیر شو ورزی به، او اسلامي پولیس به د ده دروازه ټکوي، میرمن به د ده نه ازادوي، او هغه به رخصتۍ د پلار کره، او دله به سزا ورکوي هغه سزا چې مسلمان قاضي مناسبه وګڼي،
چې لدس لوخ لدس سزا پکار دا چې بیا بل مسلمان دس غلط جرأت ونکی ګور د مسلمان بی عزتی ناروا دا. حدیث شریف کی رازی لزوال الكعبة اهون على الله لزوال الدنيا اهون على الله من احراق دم امرئ مسلم بغير حق وای چې د دنیا ورانې دل معمولی دی په نسبت د دې چې د مسلمان اینه توی شي او د طلاق د اینه توی دو بی عزتی دا نو مسلمان ته بد وګي د بدبوی بی عزتی هم نو ورسوي قاتل دا چې دا غزړه ټوټه ټوټه کې او دا غسر اجتماعی زندگی ختم کی خلق پا دی بابت لف افراط و فتفرید کی واقع دی چی منزنی لاری حق دا و دا دوالا الى طرفی قصد الامور غمیم و دا متوسط لاری دوالا طرفون چلار دا افراط دا چی پا نخبر طلاق ورکوا و پا نخبر طلاق ورکوا دا هم مزموم و قبیح لار دا او دا هم قبیح لار ده چې یو انسان هغه په خپل کور کې عظیم نقصان ویني د بی حیایي نقصان ویني الله مو دې ته وساتي او دا هغه د کور د کنترول نه وتی وي او هغه د بل چا کور ګرځېدلی د بی حیایي سنټر او مرکز ګرځېدلی او دا انسان بیا هم په دې کور کې وځي او نه وځي ولې دې زنانې ته طلاق نه ورکوي چې د دا او د هغه نومونه سره بیل شي تعلق سره بیل شي ځکه دغې زنانې به د الله پولې ماتې کړي وي جرمونه به یې کړي چې بیا به د دې انسان سره د اوسېدو حق د دې نه وي پاتې د بدلمنیو د وجې نه نو منځنۍ لار دا ده چې مسلمانه بې موجبه طلاق مه ورکوه او که چېرته موجب او سبب یې پیدا شو نو بیا د ډیرو مراحلو د توی کولو نه وروستو د اسلامي محکمې په محضر کې د مسلمانانو د قاضي نه به ترتیب د طلاق یاد کړي او هغسې طلاق به ورته ورکړي. طلاق علماء کرام وایي په دوه قسمه دي، یو سني دي یو بدعي دي. طلاق سني دي ته وایي چې ښځه هغه د مونځ لایقي او هغه ځان صفا کړی تازه په منځ و درېدلی خاوند ور سره یو ځای شوی نوی او دغه خاوند را پاڅېږي دې ښځې له یو طلاق ورکې په طهر کې او یا د زنانه حامله وي امیدواره وي او خاوند هغې له یو طلاق ورکې نو دا سنی طلاق دی چې یو به ورکوي دوه او درې به نه ورکوي او په طهر کې به ورکوي غیر مجامع فیه او یا به د حمل په صورت کې ورکوي که ضرورت پیدا شه نو بې موجبه. او دوم طلاق بدعي دي، ناروا طلاق هغه دا دي چې طریقه د ناروا طلاقو دا ده، الله مو دې ته وساتي، چې یو انسان د یو په ځای دوه او د دوه په ځای درې طلاق ورکړي زنانه ته، یکدم دو طلاقه ورکول او یا درې طلاقه ورکول دا ناروا کار دی. دوهم دا ده چې د ناروغه زنانه طلاقول ناروا دي، چې هغه د مانځنه ودرېدلی مونځ نشي کولی، ناروغه په ناروغتیا د زنانه په دې ورځو کې طلاق ورکول ناروا دي. او بله دا ده چې طلاق ناروا دي په هغه طهر کې چې په هغې کې د دوی دواړو تر منځه پیوستونه او نزدېکت راغلی وي، نو طهر مجامع کې به هم طلاق نه ورکوي. نو کوشش به مسلمانان دا وکړي چې اول به د طلاقو نه ځان لرې وساتي. دې چې اسلامي محکمې ته عارض شو او هغې د طلاقو فیصله وکړله، یا مسلمانانو جرګیزو د طلاقو فیصله وکړله، نو بیا به خاوند ښځې ته یو طلاق ورکوي، هغه به په محضر د دوو یا دریو څلورو شاهدانو باندې ورکوي او دغه طلاق کې دغه خاوند بې ته ښځې ته رجوع کولی شي. تجدید د نکاح ته هم ضرورت نشته چې نکاح تازه کې، او نوی مهر ته هم ضرورت نشته، خو یو درې حق د خاوند و یو حق لاړ دو پاتې شو. بیا یې که دویم طلاق ورکړه
رجوعك ولو خزي خزا منلا نو تجديد نکاح به وکړی شي، او که چېرته یې دریم طلاق ورته ورکه بیا ښځه لاړه پردی شوله او د ده سره په هیڅ ټیم نکاح نشي کولی مګر د لرې حالاتو په تېرولو سره. 914 لمبر حدیث. وعن ابن عمر رضی الله تعالی عنهما د عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت ده چې انه طلق امرأته چې د ښځه خپله طلاقه کړې وه وهي حائض چې دا په ناروغ ده د ښځو مانې اخته وه فی عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه مبارکه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم کې فسأل عمر رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك نو پدی بابت لا عمر فاروق رضي الله تعالى عنه تپوسك در رسول كريم صلى الله عليه وسلم فقال النبي عليه السلام ورتولا موره فليراجعها حكم دي زوی توكا چه دغ زنان بي تخبل زنان وگرزي توتا حكم وكا چې دغه زنانه خپله زنانه وګرځي مورهو فلیراجعها ثم لیمسکها بیا دې د ځان سره وساتي حتی تطهر تر دې چې دا پاکه شي تر دې چې دا د مریضتیا د زنانه ونه پاکه شي او د مانځه لایق شي ثم تحیض او بیا دوهم مرض د دې راشي ثم تطهر او بیا پاکه شي ثم ان شاء عبيد بل پاکوالی نروست کدی خاون او غختل همسک بعد د یو طلاق د عملی کول لا روست دی دغه خزی ته رجوع کی او ځان سره د حصار کی د بی بی ده و ان شاء طلاق او کی اراده د طلاق او طلاق ور کی خو قبل ان یمس سمخ کی د دینه چ دی ور سره جما او هم بستریو کی دا بنه کی فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق لها النساء ندا هغ عدة دي چه الله عز وجل مؤمنانو تعمر کرده چه خزي طلاق وي پا دغ السيستم ماني طلاق كي ده سورة الطلاق آيات كريمة كرازي كنم فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة دو عدة تفار زناني طلاق تي عدة بعد العدة يو عدة ختمي كي فبل عدة اغا ختم شي فبل عدة كي او احصل عدة وتاسي عدتنا دا زنانا وشماري نو قدر منو خقو مسلمانانو دا مسألة دا سي معمولين دا واقع دا سي شويوا چه ابن عمر رضی الله تعالی عنه ایو خزا طلاق کړل د عمر صاحب زوی او عبد الله ابن عمر هغه خزا طلاق کړل سموجب او سبب پکې موجود ځکه صحابه کرام په هیڅ صورت کې طلاقیان نه وو یو سبب به موجود شي او لاره به موجوده شوه نو د هغې په تعقیبولو به خاون را پاڅېد او ښځه به یې طلاق کړله نو چې کله دغه مسأله منځته راغلله او دی ابن عمر رضی الله تعالی عنه دا ښځه طلاق کړله ګوري چې دا په حالت د مریضتیا کې وه او په حالت د مریضتیا کې یو طلاق یې ورته ورکړه په زمانه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم کې نو حیران شي چې اوس څه وکړي نو پلار ته یې الویو عمر فاروق رضی الله عنه پیغمبر علیه السلام خدمت کې حاضر شو ویل چې زما زوی خپله ښځه په یو طلاق باندې طلاق کړې ده او هغه هم د ناروغتیا په حالت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مناسبه ونه ګڼله نو ویې ویلې چې اوس دې ورته رجوع وکړي خې نه دي کړي چې په حیض کې ورته طلاق ورکړی دی رجوع دې ورته وکړي او دا دې خپله ښځه وګڼي بیا معنا دا شوله چې بس رجوع فعلي خو نه شي کېدی ځکه ناروغه ده نو نیت دې ورته بدل کړي چېره ما ته طلاق ولې خو یو طلاق مې درکړی دی نور نه درکوم یا نور طلاق به نه ورکوي تر دې چې دغه شته مرض یې ختم شي پاکه شي بیا ناروغه شي بیا پاکه شي نو بیا دې دا سړی سوچ وکړي دا ابن عمر رضی الله تعالی عنه دې سوچ وکړي چې دا ښځه د بیلولو لایق ده که نه د ځان سره د ساتلو که د ده اراده د نکاح د جاري ساتلو وي نو طلاق دې نه ورکوي او کنه نو بیا دې دویم طلاق ورته ورکي او په دغه طریقه باندې دا ښځه به عدت تېری میاشت
هغې نه وروسته بیا بل طلاق ورکړي، بیا به عدت تېری او بیا پردی شوله او بیا به ځي د پلارګنۍ کور ته. وګوره، رسول الله صلی الله علیه وسلم د حیض په موسم کې د طلاق نه ممانعت وفرمایو، خو طلاق حساب شو. د خاوند په ښځې باندې درې طلاق حقو، یو طلاق یو حق لاړه. وفي روایت لمسلم، په روایت د صحیح مسلم کې راځي، موره فليراجعها ثم ليطلقها طاهرا او حاملا. اوس ورته ووایه چې رجوع ورته وکړه، او که بیا یې طلاقوله، طلاق دې وله ورکړي چې دا د مرض نه مکمله پاکه شوي، او یا یې که ماشوم امید اخیستی د حمل په وخت کې طلاق جایز او روا دی. وفي روایت اخرى، یو بل روایت کې راځي، د بخاري شریف، وحسبت تطلیقه، او ده چې وله طلاق ورکړی دی نو یو طلاق حساب شه، دغه طلاق اصل لاړ. وفي روایت لمسلم، په روایت د مسلم کې راځي، قال ابن عمر، ابن عمر رضی الله تعالی عنه، ته یو سړی راغی او لجلجي او ډېرې خبرې کولې، نو هغه ورته مسله کوله، سړی سم غوږ نه کېښوده. نو ابن عمر رضی الله عنهما ورته وویل، اما انت طلقتها واحده او اثنتين، هر چې ته یې ښځه دې تا طلاقه کله، یا په یوه یا په دوو طلاقو باندې، فان رسول الله صلی الله علیه وسلم امرني ان اراجعها، دغسې ما په حیض کې ښځه طلاقه کړې وه، ما ته خو نبی صلی الله علیه وسلم د رجوع ویلي دي، رجوع مې وکړه. ثم امسکها، او بیا د ځان سره ایساره کړم، حتی تحیض چې ناروغه شي، حیضه اخرى په بلې ناروغتیا وغې تېر شي، ثم امهلها، بیا ورته وخور کما صبر ورته وکړم حتی تطهره چې پاکه شي، ثم اطلقها، کمې طلاقه وله نو بیا به طلاقه کوم، قبل ان امسها، غم هم هله چې ما به په دغه طهر کې د دغې بیبي سره جماع او همبستری نوی کړي. نو زه وایي تا ته خپل حال ویم کنه، چې دا واقعه په ما باندې تېره شوه، او ما په امر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه طریقه اجرا کړه. واما انت طلقتها ثلاثا، او هر چې ته یې نو طلاق دې ښځې ته درې ورکړي دي، فقد عصیت ربک، تا د رب نه فرماني کړې ده، ځکه د رب حکم دا دی چې یو طلاق ورکوي عدت شماری، بیا بل طلاق ورکوي عدت شماری، عدتونه به تیریږي، د هغې نه وروسته به بل طلاق ورکړی کیږي. نه یکدم ټول طلاق په یو ځای باندې، نه یکدم ټول طلاق په یو ځای باندې. وي فقد عصیت ربک فیما امرک به من طلاق امرأتک، چې تا ته الله امر کړی و د ښځې د طلاق. یو بل روایت چې هغه ابو داود نقل کړی دی، احمد نقل کړی دی، او بیهقي نقل کړی دی، په هغې کې راغلی دی. وفي روایت اخرى، قال عبد الله بن عمر، وای عبد الله بن عمر، فردها علی، رسول پاک صلی الله علیه وسلم ما ته ارشاد فرمایو، نو دغه ښځه ما ته راواپس کړه، او ولم یرها شیئا، مانا د دې یو مطلب دا دی چې لم یرها صوابا، دا لارې حق ونه ګڼله، چې تاسو ولې دا کار کړی دی چې طلاق هم ورکړی دی، ولم یرها شیئا، یو مطلب یې دا دی. دویم دا دی، ولم یرها شیئا، او طلاق یې په حساب نه کړ، خو دا د صحیح روایتو برزه ده. وقال اذا طهرت، چې پاکه شو، فلیطلق، که طلاقه ابن عمر دی طلاقه کی، او لیمسک، یا دی د ځان سره حساره کی. نو موږ ویلې چې حرام طلاق دا دی چې هغه ډېر یو ځل ورکړی شي، دوه یا درې، او هغه یا په ناروغتیا کې ورکړی شي، او یا ورکړی شي په هغه طهر او پاکوالي کې چې په هغې کې جماع صورت نیولی وي. نو په کار نه ده چې مسلمان ناروا طلاق خپلې مېرمنې ته ورکړي، که چېرته ډېره مجبوري ورباندې راغلله، نو بیا به دغه مسلمان هغه طلاق ورکوي زنانه ته، او هغه هم یو طلاق، بیا به د عدت انتظار کوي، هغې پسې بل، هغې پسې بل، او هغې پسې بل. درنو مسلمانانو، خویندو ورونو، دا مسئلې هغه په دې ځای باندې د دې درس مسائل راټول شول، تر هغې پورې چې د بلې خپرونې د وړاندې کولو دپاره
ستاسو درانه خدمت تا بیا حاضری د نوی درس سره تاسو او ځانونه ټول په لوی الله سپارو. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته. ترینوی یو واتساپ.